پر نوم روز کالمو پیژندل چې کالم چې دی د ای بی سی په حساب دی او روز چې دی د عدد په حساب دی. روز تقریبا لاس لکه او څو دی؟ لاس لکه اته څلوېښت زره پنځه سوه شپږ اویا روز، او کالم شپاړس زره درې سوه څلور اتیا کالم ده په دا یوه شیټ کې دی که نه. او مونږ په یوه ورک بوک کې هر څو شیټ اخیستای شو چې دا ټول به په یوه نوم باندې سیف کېږي. بیا راځو مونږ پرون سیل ادرس وویلې چې هر عدد چې مونږ لیکو، مثلا دا یو عدد شو، دا بل عدد شو، دا هوینې هر یو ځانته ادرس لري چې دې ادرس اسمته څو ده؟ څو؟ ای پنځه خو خپل عدد ده ادرس. ای اول به وینې کالم وایي چې ای، بیا به رو وایو اوه. او د دې شپږ ادرس څو ده؟ اف اته. نو چې کله مونږ میتمیتیکل عملیه اجرا کوو، مثلا منفي، جمع، ضرب، تقسیم، نو باید له څه نه استفاده وکړو؟ ادرسو نه استفاده وکړو. مثلا زه دا دوه جمع کوم، نو اول به مساوي لیکو که نه؟ پنځه په کومه خانه کې و؟ یا په کوم سل کې و؟ ای اوه. وینه د خپله انتخاب شو. جمع یا منفي یا ضرب هر عملیه چې وي، مثلا شپږ، شپږ په کومه خانه کې ده؟ اف کالم کې. او کومه رو کې؟ اته. نو ګوره چې ویلیکي هغه خپله سلیکټ کېږي. اول مساوي، بیا ادرسونه ولیکه، انټر ووهه، ګوره هغه جمع وي، منفي وي، هر عمل چې وي هغه به راشي. او که چېرته بیا تغییرات راولو، مثلا زه د عدد کې تغییرات راولم، ګوره جواب کې به راسم خپله تغییر راځي. بیا کله چې مونږ یو ټیبل جوړوو، مثلا پرون هم یو ټیبل جوړ کړی و چې په کې ورډ، اکسل، اکسس مې لیکلی، او دلته هم ټوټل دا بعضی سټوډنټس وه، او دلته به هم ټوټل شي. دا د دوی نمرې شوې. دلته زه ټوټل راباسم. پرون مونږ څه کار کوو؟ مساوي به ولیکو، د هر یو ادرس به ولیکو که نه. داسې که چېرته زمونږ ټیبل ډېر زیات اوږد وي، مثلا لاس پروګرام انتیانې ورکړی، یا مضامین، یا یو بل د کمپنۍ یو ټیبل جوړوي چې په هغه کې دا کالم ډېر زیات وي، نو که چېرې ته د پرون عملیه اجرا کوې چې مساوي دا جمع دا جمع دا، دا قسم خو به ګوره وخت ونیسي که نه. نو بیا اسانه فرمول یې څه شی ده؟ چې اول مساوي لیکې، بیا سم، اس یو ام، په ورډ کې به مونږ په یاد وي که نه، چې ټیبل کې مونږ فارمولا ویلې وه که نه. اول به مونږ سم لیکو که نه. سم چې دا همیشه د جمع لپاره استعمالیږي. اول به سم ولیکې، ګوره د فرمولو لیست هم راځي، دا ټولې هغه فرمولې دي چې په اکسل کې ډېرې زیات فرمولې لري اکسل، خو سم به ولیکې. بیا قوس خلاص، قوس چې د خلاص کو، ګوره دلته درته وایي چې نمبر 1، بیا نمبر 2، دی کې هم نمبر په نمبر ورته ویلی شي لکه د پرون غوندې، خو هغه بیا وخت نیسي که نه. نو ته به څه کوې چې د اولې خانې ادرس به ورکوې او د آخرې خانې ادرس به ورکوې، همیشه د اولې خانې او د آخرې خانې. او که سم نه کوې، سلیکټ کې ټول په یو واري هم کېږي، ګوره ټول په یو واري سلیکټ کړه. بیا به هم ادرس د اولې خانې او د آخرې خانې راځي. ګوره څو راغی؟ ډي دیارلس، او آخرې څو راغی؟ اف دیارلس. د اول او د آخرې چې دې ورکو، د منځ خپله ټول اخلي ځان سره. نو بیا قوس بند هم انټر کړه، ګوره ټوټل به راوځي. اوس ګوره که زه چېرته تغییرات راولم، مثلا دام یو شي، دام یو شي، دام یو شي، جواب یې څو راوځي؟ درې. پوه شوې؟ بیا کوم د نورو ټوټل راویستو څه به هم کول؟ دا به کلیک کړو، او کله چې دغه د جمع علامه راشي، دا به لاندې راکش کړو، د نورو ټوټل به خپله راوځي. یا مثلا دلته زه دا جمع کومه، مساوي، سم، او خلاص، اول ادرس او آخر ادرس. اول ادرس څو ده راته وایست؟ دي څو؟ دي دیارلس. پنځه پنځوس خو خپل عدد ده که نه؟ دیارلس. ګوره هغه سلیکټ شو. بیا به آخر ادرس، خو علامه به سیمی کالم ورکوئ، شیفت به نیسئ، دا د ایل څنګ کې چې بټن ده، دغه به سیمی کالم دته وایي، دا به ورکوئ ایل څنګ کې. اوهو، شیفت به ونیسئ. بیا ده، بیا د آخر ادرس، آخر ادرس څو ده؟ دي څو؟ شپاړس. دغه وینې؟ دي شپاړس. ګوره نور منځ یې ټول خپل انتخاب شو. قوس بند او انټر، ټوټل به راوځي. بیا د دې لپاره چې دا نور راوباسي، دا به داسې کش کړي تر څو دا نور راوځي. اوس ګوره که زه دوکې تغییر راولم، څو راغی لاندې جواب؟ څلور. پوه شوې؟ که چېرته داسې عددونه پراګنده وي، مثلا دا زه غواړم چې دغو ټوله یو ځای سره جمع کړم، بیا مساوي، بیا به د اول و آخر ادرس ورکوي. اول ادرس اوس ګوره په دو عددو کې، اول ادرس، اول عدد کوم یو راځي؟ دا یو راځي چې څو ده؟ ج اوه. سم به ولیکم په سم کې، ج څو ده؟ یویشت.
ګورغه انتخاب شو بیا سمې کولم اوس اخر عدد کوم یو ده د کوم یو ادرس باید ورکوم څلور ګوره که څلور کوم کولم کې ده ام او عدد درویش ده درویش اوس ګوره لاندې دوه عدد ترې پاتې شو کنه قوس کې ویني صرف دا راغله نو دې دا مطلب چې صرف دغه درته جمع کوي دا دوه نه جمع کوي نو ته باید داسې ادرس ورکړې چې دا ټول پکې راشي دغه عدد چې د آخري کالم ده کنه کوم کالم کې ده ام او دا عدد ګوره آخري رو کې ده نو تاسو به بیا څه کار کوئ همیشه به د آخري کالم او د آخري رو ادرس ورکوئ اوس ګوره ودې لیکل ام چې کالم شو ام او دا عدد چې ده دا په کومه رو کې ده پنځه ویشت نو ته به ورته کوئ چې ام پنځه ویشت نو اوس دغه منطقه چې ده دغه ټوله پکې راغله نو اوس چې کله کاوس بند کړي انټر کړي دا به ټول درته جمع کړي او کله که بیا په دغه منطقو کې کوم بل عدد ولیکي هغه به هم بیا ورسره جمع کیږي په دې خاطر چې ایریا ټول ورخه کور شوې ده پوه شوې او که همداسې نه غوښته نو بیا مجبوره یاست چې مساوي د سم نه پرته مساوي یا سم نه دا د دې ادرس جدا ورکړي دا جدا ورکړي داسې وکړه لږ به طریقه اوږده شي خو مجبوره یې چې ټول ورکړي او که سم په طریقه کې بیا درس کړي پوه شوې په دې باندې یا دغه به زه لږ سلیکټ کړم له دې ځای نه به بارډر ورکړم او دا خو ټول درته معلوم دی که نه بولډ ایټالیک او فونټ او فونټ سایز او فونټ کلر او غټول او وړ کېدل په دوی کې خو څه مشکل نه لري که نه کټ کاپي فارمټ پرنټر فارمټ پرنټر هم باید ده حاجي احمد په یاد ده فارمټ پرنټر ته چا په یاد ده څه کار کوي دا کوم ډیزاین چې یو ځای کې وي غواړي چې بل ځای ته هم ورکړي اوس مثلا زه دغه ټیبل ډیزاین غواړم یا د یوې خانې یا ټول دغه ځای ته ورکړم نو دا سلیکټ کړه فارمټ پرنټر بیا هغه منطقه سلیکټ کړه ګوره هماغه سیم ډیزاین به هلته راشي اوس ګوره زه دلته خط ولیکم او طریقه مدد لیکم دې ته فارمټ پرنټر وایي ښه بل مو الاینمنټ مو په یاد دي که نه دغه ټیکس ډایرکشن ده دا به مو په یاد وي که چېرته غواړي چې د خط ډایرکشن چینج کړي دا ټول ډایرکشن دی چې په طریقه مې غواړي پوه شوې او دا څه کار کوي انډنټ وو کمپیر دی چې پاراګراف غواړي لږ مخته شروع کړي لږ وروسته شروع کړي دلته صرف د یوه خانې لپاره ده علامې مو په یاد دي دلته مارچ او ټیکس ریپ هم لرو ټیکس ریپ بیا څه کار کوي که چېرته یو کالم رو لږ غټوي اوس ګوره زه دلته غواړم چې خط ولیکم بریا انسټیټیوټ مې ولیکل دا لاس به ډیلیټ کړم اوس دا ګوره کنفرم شوي بل کالم ته واوښته له دې ځای نه مې لیکله په بل کالم کې هم راغی خو دا بل کالم کې نه دی راغلی د یوه کالم کې ده چون په دا بل کالم کې خط نشته نو دا خط په دې خاطر دی ټول ښکاري که چېرې زه دلته یو شی ولیکم مثلا یو عدد مې ولیکم ګوره هغه څنګه شي څومره چې ښکاري هغومره ښکاري یا نور بیا چون بل کالم باید خراب نشي په دې خاطر دی بټنې راځي نو بیا د دې لپاره چې ته وایې ټول ښکاره شي ته ټیکس ریپ کلیکوې ټیکس ریپ کلیکوې بل کالم ورسره غټوې دا بیا دویم لاین کې هم راولي او ټول به هم ښکاري او بله لارې دا ده چې بیا مکمل کالم ورته غټ کړي دې ځای نه دا ټول کالم غټ کړي یا په دې کالم ډبل کلیک وکړې په دغه ځای کې ګوره په دغه ځای کې ډبل کلیک وکړې څومره چې خط وي د خط په اندازه به کالم جوړ شي او که وایې چې نه په دوو لاینو کې دې راشي بیا به ټیکس ریپ کلیکوې ټیکس ریپ چې دې کلیک بیا چې کله کالم موړ هم وي بیا دی په دوو لاینو کې راځي په درو لاینو کې راځي بیا مجبور یې چې ټوله رو ورته غټه کړي یا به ټوله رو ورته غټه یا به ټول کالم ورته غټه وي پوه شوې په دې اپشن باندې او بل مارچ مارچ خو مو په ورډ کې هم په یاد به وي که نه چې اوس مثلا زه غواړم چې د یو څو خانې سره یو ځای کړم سلیکټ یې کړه او مارج یې کړه اوس به ګوره دا ټول یوه خانه شي مثلا زه لیکم سټوډنټ ریزلټ دته به هم کالم کور کور رنګ کور کور پوښې د مینه مینه ماغه د ورډ اپشنونه دي چې په اضافه نشته که دا شین چینج دي دا به سبا ته پریدو اول به راشو فایل ته په فایل کې چیرته لا فایل کې نیو درته معلوم ده چې نوی فایل راولي له دې ځای نه خالي راځي او له دغه ځای کې بعضې ډیزاینونه شته هک غواړي چې له دونه استفاده وکړي همې راوستای شي اوپن هم درته معلوم ده د اوپن چټکټ فراد چی اس کنټرولو او که سیف کئ کنټرول اس سیو از حاجی احمد څه کار کئ سیو از استاد کله چې یو شی مونږه یو رکړې دا سیف کړې رې کی تغیرات راو زه به سیف کو سیو په بل نامه سیف کو مثلا دغه چې دا فرض مثال دی استادانو د تنخوا هغه ده کنه شیټ ده د کوم میاشتې مثلا دی وی میاشتې ده
اوس د بل میاشتې بیا هم دغه شی خو صرف په عاداتو کې تغیرات راځي ولې که نه نور همدا شی وي صرف په عاداتو کې تغیرات راولي نو سیواز کوي تر څو دوه شي یا بیخي په بل شیټ کې جوړیم دا یو فایل کې بل شیټ کې بل پرنټ شارټ کټ څه اس خالد کنټرول پی کله چې غواړي چې پرنټ یې اوس مثلا زه دغه شیټ غواړم چې پرنټ یې کړم مونږ وویل چې په دې یوه شیټ کې مونږ تقریبا ډیر زیات روز لرو که نه نو دا یوه شیټ کې به ډېرې زیاتې صفحې هم وي په دې خاطر چې لاس لاکه روز خو ټول په یوه صفحه کې نه شي پرنټېدای که نه شپاړه زره کالم خو په یوه صفحه کې نه شي راتلی نو په دا یوه شیټ کې مونږ ډېرې زیاتې صفحې لرو صفحې به څنګه ښکاري چې کله ته پرنټ ته لاړ شي بیا درته ښکاري ګوره پرنټ کلیک کړه اوس ګوره دومره ځای په یوه صفحه کې راغلی هلته درته لیکلي چې ټولې څو صفحې کې دي دوه صفحې کې دغه یوه صفحه ده چې کله دغه ځای نه نیکسټ کلیک کړي ګوره دغه بعضې خطونه بلې صفحې ته تللي چې کله دلته کلوز کلیک کړي اوس به ګوره دلته دا یو لاین پیدا شوي دغه لاین ته مو اوس پام شته د چې کله پرنټ پریویو کلیک کوي یا پرنټ کلیک کوي بیا ښکاره کیږي چې کلیک تر کلیک کړی نه وي اول سر کې نه ښکاري د دې مطلب دا چې دا خوا یوه صفحه ده او دا خوا بله صفحه ده اوس که لاندې لاړ شي ګوره دلته به اوس ډېر زیات نور وي وینې دا خوا یوه صفحه شوه دا بله شوه دا بله شوه دا بله شوه دا نو اوس چې لاندې ځي ګوره دا ټولې صفحې دي نو اوس به په یوه شیټ کې تقریبا ډېرې زیاتې صفحې وي دا صفحې چې دي زیاتې کمې د چش په اندازه کېږي د سایز په اندازه که چېرې مونږ د صفحې سایز وړکی انتخابوو که نه نو بیا په شیټ کې صفحې زیاتې جوړېږي او که سایز غټ انتخابوي بیا کمې جوړېږي مثلا اوس دغه تخته ده که دا کې غټې غټې خانې جوړې کړي که نه بیا کمې خانې جوړېږي او که وړې پکې جوړې کړي بیا زیاتې جوړېږي نو که چېرته مونږ د صفحې سایز وړکی انتخابوو نو بیا په یوه شیټ کې ډېرې زیاتې صفحې راتلی شي او که چېرې غټې انتخابوو بیا صفحې کمې راځي نو فعلا چې دا په پرنټ پریویو ته راځو له دې ځای نه پرنټوي له دې ځای نه پرنټر انتخابوي د خو په ورډ کې مو ویلي وو که چېرې د یوه کمپیوټر سره د دوه درې پرنټر انتخاب وي هغه وي کنیکټ وي نو چې د هر یوه نه ته پرنټ باسې دې ځای نه به نوم انتخابوي بیا به پرنټ له مغه نه وځي مثلا رنګه پرنټر هم لرئ ساده پرنټر هم لرئ که نه ټول کمپیوټر سره وصل دي نو کوم یو نه پرنټ باسې ته باید له دې ځای نه نوم انتخاب کړي او کاپیز څو کاپیانې باسې مثلا دا یو فایل د دوه ورقې دي څو کاپیانې باسې له دې ځای نه به ورته وایي او بل پکې پرنټ ایریا ده چې څومره منطقه غواړي چې پرنټ یې کړي پرنټ اکټیو شیټ پرنټ اکټیو شیټ څه مطلب چې دا کوم شیټ کې چې مونږ کار کوو دا ټول راته پرنټ کړه کېدای شي مونږ دوه درې شیټه ولرو بل شیټ اضافه کوم په دې جمع علامه به کلیک کوم شیټونه به اضافه کیږي مثلا دې شیټ کې هم تا کار کړی دې شیټ کې هم تا کار کړی خو ته ورته وایي چې کوم شیټ دې پرنټ شي صرف شیټ ون دې پرنټ شي هو نو بیا دلته پرنټ کې ورته وایي چې پرنټ اکټیو شیټ اکټیو شیټ مطلب کوم شیټ کې چې زه کار کوم هماغه راته پرنټ کړه کوم یو چې فعاله هماغه راته پرنټ کړه پرنټ انټایر ورک بک ورک بک مونږ فرون ویلې چې اکسل فایل ته ورک بک وایي او په یو ورک بک کې هر څو ورک شیټ شیټونه راتلی شي که زه دلته ورک بک ورته وایم نو هلته درې شیټونه لرمه درې واړه به راته پرنټ کړي او که پرنټ سلیکشن ورته وایي بیا څه کار کوي کوم ځای چې دې سلیکټ کړی وي مثلا زه صرف دا ټیبل انتخابوم او غواړم چې همدا پرنټ شي نو بیا به په پرنټ کې ورته څه شی وایي پرنټ سلیکشن به ورته وایي او که چیرته پیجز غواړئ اوس مثلا دلته زه څو صفو کې خط لرم په دوو کې ګوره یو دوه مثلا دې کې د درېمه صفحه کې هم خط لیکم څلورمه کې هم خط لیکم اوس چې پرنټ ریویو کلیک کړي نو دلته به لیکلي چې څو صفو کې ته څلور صفې کې چې دا اوله ده دویمه درېمه او څلورمه که غواړئ چې عادت ورکړي چې له څو نه تر څو یې راته پرنټ کړه بیا بل ته پیش کې ورکوي په ورډ کې مو هم ویلي وه مثلا زه ورته وایم چې له یوه نه تر درې پورې اوس به اوله او دویمه او درېمه صفحه پرنټ کېږي نور به نه پرنټ کېږي نو دلته عادت ورکولی شي څو نه تر څو پورې کولیټډ او انکولیټډ په یاد مو دی د چا په یاد ده مې وایم سر منظم کول چې څه رقم یې پرنټ کړي مثلا ما دلته ورته ویلي چې دغه درې صفحې یا څلور صفحې چې لرمه د دې درې کاپیانې وباسه څه رقم یې وباسه که چیرته کولیټډ کلیک وي اوله دویمه درېمه بیا بله سره شروع کیږي بیا بله سره شروع کیږي او که انکولیټډ وي بیا اوله صفحه درې وارې بیا دویمه صفحه درې وارې دغسې غیر منظم به وي بل پکې اورینټیشن ده چې درته معلوم ده چې صفحه پورټریټ راشي که لینډسکیپ که لینډسکیپ یې کې ګوره صفحه به په بار باندې راشي او که پورټریټ یې کې په پورټریټ ګوره که دلته لینډسکیپ هم کې نو بیا چې دلته راشي ګوره اوس به صفحه لینډسکیپ شوې وینې کالم کوم ځای ته راغی صفحه دغه ځای ته راغلی او چې لږ لنډه شي نو لږ به لنډه شوې وینې ده نو پورټریټ او لینډسکیپ یې هم کولی شي چې پورټریټ کې غواړي که لینډسکیپ کې غواړي د صفحې سایز چې مونږ همیشه وویل چې پرنټر کې هم هر رقم صفحه وه باید له دې ځای نه هماغه کلیک کړو مثلا که زه په ای فور باندې پرنټ کوم نو باید
له دې ځای نه یې فور کلیک کړم. ګوره دغه اندازې دي چې ما مخکې درته وویلې، که چیرته ما د صفحې سایز غټ انتخاب کړی، مثلا لیګل چې دا ګوره دلته اندازې هم لیکلي، څو په څو کې ده؟ اته نیم په څوارلس کې ده، او ای فور چې ده اته اشاریه اووه ویشت په یوولس کې ده. نو که زه ای فور کلیکم نو بیا زما صفحې په شیټ کې ډېرې وي، او که لیګل کلیکم نو بیا امکان لري چې لږ کمی وي، په دې خاطر چې دا صفحه لږ غټه ده. نو همیشه چې په پرنټر کې هره صفحه وه هر سایز وو دلته باید هماغه انتخاب کړئ. کوم په پرنټر کې فور وي فور کلیک کړئ، که لیټر وي لیټر، ته څو سایز په هماغه اندازه شي او بیا وروسته پرنټ کړئ. مارجنس هم درته معلوم دي، مارجن څه ته وایي؟ چار طرف فاصلو ته وایي. دلته په شیټ کې درته ښکاري نه، ګوره دلته په شیټ کې ښکاري نه، خو که چیرې اوس ګوره اوله خانه دغه ده، دغه ده که نه، زه دلته که چیرته خط ولیکم او اخره مینه دغه یو ده، کومه ده اخرې ده ځای دلته یې ولیکم، ګوره دلته مارجنس درته ښکاري نه، مارجنس همیشه چیرته درته ښکاري؟ په پرنټ کې. اوس ګوره ګوره له دې ځای نه فاصله لري، له دې ځای نه فاصله لري، دا هم دلته فاصله لري، دام دلته فاصله دی، چې دا څه شی دي؟ مارجنز دي. نو ته کولی شي له دې ځای نه مارجن زیات هم کړې او کمې هم کړې، چې څومره یې غواړې ګوره هغومره مارجنز انتخابولی شي. بل پکې سکیلنګ ده. سکیلنګ څه ته وایي؟ نو سکیلنګ چې سکیلنګ ونه شي، یعنی مطلب چې دلته ما دومره خط په دې یوه صفحه کې لیکلی، دومره خط په دې بله صفحه کې ده، دومره په بلې کې ده، دومره په بله کې ده. که زه چېرته غواړم اوس څو صفې دي؟ څلور صفې دي. که زه کله غواړم چې دا په دوو صفو کې پرنټ کړم یا په یوه صفحه کې پرنټ کړم، همې کولای شم، خو بیا به لږ وړکی کېږي. مثلا ته غواړې چې د درو صفو څلورو صفو خط په یوه صفحه کې راشي، بیا به لږ وړکی راځي. او که داسې هم کولای شي چې مثلا زه د یوې صفحې په دوو صفو کې پرنټ کړم، په دوو کې، نو په هغه صورت کې بیا خط لږ غټ راځي. نو دې ته سکیلنګ وایي. که چیرته نو سکیلنګ وي، نو کوم سایز چې دلته مونږ انتخاب کړی وي د ورقې د هماغه سایز په اندازه به پرنټېږي. او که چیرته مونږ دلته ورته وایو چې پیټ شیټ آن ون پیج، څه مطلب؟ چې په دا یوه شیټ کې چې مې هر څومره کار کړی ده، دا ټول په یوه صفحه کې راوله. نو بیا دی هلته ګوري، یعنی امکان ته ګوري چې څومره قدر کېدای شي چې په یوه صفحه کې راشي. که چیرته اوس مونږ ټول شیټ ډکړی وي چې هغه لس لکه روز دي که نه، او شپاړس زره کالم دي، او ته دلته ورته وایي چې ون پیج، بیا هم نشي راتلی، کموي یې خو په یوه صفحه کې نه راځي. کېدای شي چې کمو صفو کې راولي، مثلا که تعداد زر وي کېدای شي اتو سوو ته یې راولي، شپږ سوو ته یې راولي، خو یوې صفحې ته نو بیا په هغه صورت کې نه راځي. یوې صفحې ته په هغه صورت کې راځي چې امکان یې وي. مثلا اوس کېدای شي چې راشي په دې خاطر چې کم ده. اوس ګوره ټول راغله که نه، ویني راوړې کو دا مور سره یوځای کو، دا مور سره یوځای کو. نو که چیرته کله داسې خط لږ له یوې صفحې نه اضافه وو، لږ اخوا وتلی وو، لږ دې خوا وتلی وو، نو ته وایي چې باید په یوه صفحه کې راشي، نو بیا به دلته څه شی کلیکوې؟ فیټ شیټ آن ون پیج، په یوه صفحه کې باید راشي. او آل کالم آن ون پیج، که د ټول کالمونه یوې صفحې ته کول، که د ټول روز یوې صفحې ته کول، دا هم تقریبا همدې غوندې ده. او نو سکیلنګ یې که کیږي بیرته به هغه حالت هلته راشي، بیرته به وینې څلور صفې شي. پوه شوې په دې باندې؟ ښه، بیا راځو پیج سیټ اپ ته. د دې پیج سیټ اپ تقریبا له ورډ نه لږ متفاوت ده، چې په دې کې اول بیا پورټریټ او لینډسکیپ ته درته معلوم ده. دغه ګوره سکیلنګ شو، ګوره دلته ملکلی سکیلنګ، او دلته هم څه شی وو؟ سکیلنګ وو. همیشه که چیرته اجست 100% دی کو، 100% نو سکیلنګ ده. لکه دلته چې مونږ نو سکیلنګ کلیک کړو، چې یعنی سکیلنګ باید ونه شي که نه، نو هغه څو ده؟ 100%. که چیرته سکیلنګ شوی وو او تا غوښتل چې نو سکیلنګ یې کې، یا به له دې ځای نه نو سکیلنګ لیکوي، او یا به دلته 100 لیکي تر څو نو سکیلنګ شي. دلته ګوره فیټ ټو بیا لرو. مخکې مونږ دلته درلوده چې فیټ شیټ آن ون پیج، ټول شیټ په یوه صفحه کې راشي. دلته بیا کوای شي چې ورته وایي چې نه، باید په یوه صفحه کې را نشي، په مختلفو کې راشي. یعنی زه داسې هم ورته ویلی شم چې اوس ما په څلورو صفو کې کار کړی ده، د دغه څلورو صفو دي په څو صفو کې راشي؟ په دوو صفو کې راشي. یعنی دلته ورته ویلی شي چې د دوو نه صفو راته په دوو نه کې فیټ کا، بیا یې وړکی کوي، د امکان تر حده یې په مغو کې درته فیټ کوي. او که نو سکیلنګ کې، یعنی 100% کې، بیرته نو سکیلنګ کېږي. پیپر سایز هلته مو دلته مو، دا پرنټ کوالټي ده، چې کله یې پرنټ کوي کوالټي یې باید څومره وي. یعنې که چیرته کوالټي زیاته وي، بیا چې دا رنګ یې ډېر ښه تیز راوځي، چې کله یې پرنټ کې د ورقې رنګ ډېر ښه تیز ښه معلومداره وي، خو په هغه صورت کې بیا رنګ کېدای شي چې لږ زیات استفاده شي. او که یې کوالټي کمه وي، بیا امکان لري چې لږ خراب پرنټ شي، خو بیا به رنګ ډېر زیات نه استفاده کیږي. مثلا که یو پرنټر کارټریج لري چې د هغو اندازه هم تقریبا معلومه وي چې دا یو کارټریج 2000 ورقې پرنټوي، 3000 ورقې پرنټوي. نو که چیرې ته کوالټي کمه کې، امکان لري چې ورقې ډېرې پرې پرنټ کړي، په دې خاطر چې هلته رنګ کم مصرفېږي، لږ خیره پرنټېږي. او که کوالټي ورباندې زیاته کې، بیا امکان لري چې ورقې کمې درته پرنټ کړي. پوه شوې په دې باندې؟ پیج نمبر که غواړې چې ورسره راشي،
نو پیج نمبر که غواړی مثلا زورتم چې پیج نمبر دی راشي ولڅونه دی شروع شي یو بیا پیج نمبر هم سره پرینټ کړ مارجنز مودل ته ویلی وو التم وره ټاپ لیفت رائټ اینڈ باټم دلته هیډر اینڈ فوټر هم لرو هیډر اینڈ فوټر په ورډ کې ویلی وو کنه چې هیډر چې دا همیشه چیرې راځي سپې په سر کې راځي او فوټر چې دا لاندې راځي نو هیډر څومره فاصله ولري له سر نه که مثلا ته کوم خط په هیډر کې لیکلی وي څومره را لاندې شي که چیرته غواړې چې لږ لاندې پورته کړي نو بیا له دې ځای نه فاصلې ورته ورکولی شي په ورډ کې به هم پوهېدي په ورډ کې هم فاصلې درلودلې که نه دا که هیډر کې د کوم خط لیکلی وي که چیرته فاصله زیاتوي نو هغه د هیډر خط چې ده لاندې به راځي او که یې کمه وي بیا به پورته ځي او د فوټر یې هم کولی شي چې د فوټر چې کوم خط لیکي هغه بره راشي او بېرته لاندې راشي بل سینټر آن پیج که چیرې کوم خط چې مونږ لیکلی وي مثلا دا یو څه بهترې ډیلیټ کړم دغه ټیبل ما جوړ کړی او زه غواړم چې دا پرنټ کړم او چیرې پرنټ کړم د پیج په منځ کې باید راشي اوس کله چې دا پرنټوي اوس منځ ده که کله غواړې چې دا د پیج منځ کې راشي نو بیا به دلته ورته وایې چې سینټر آن پیج هوریزنټلی اینډ ورټیکلی دا د پیج منځ کې هوریزنټلی راته راوله افقي نو چې زه صرف دا کلیکم او کیکم نو دی به ګوره هوریزنټلی منځ ته شي او که چیرې ورټیکلی کلیک کړې بیا به ورټیکلی هم منځ ته شي خو دا په هغه صورت کې ښه کار کوي چې صرف سلیکشن دی ورته ویلی وي اوس خو ګوره چون ټول پیج ده که نه یعنې که ټول پیج یو ټیبل وي نو ټول پیج به اوس سینټر ته راغلی وي اوس ګوره زه دا ټول ټیبل کړم د دې ځای پورې ټول ټیبل کړم نه اوس یې پرنټ ورته وایي نو ګوره بالکل د ټول ټیبل د پیج منځ کې ده که نه ولې منځ کې ده په دې خاطر چې مونږ سینټر او دا دواړه ورته ویلي که دا دوه درې سکه ګوره امکان لري چې لږ راته پاتې شي ویني اوس منځ کې نه ده او که ورته وایي چې هوریزنټلي هم راته منځ کې کا هوریزنټلي به منځ ته شي او که ورته وایي چې ورټیکلي هم راته منځ ته کا ورټیکلي هم راته منځ ته کا خو دا نو هغه وخت کې ښه معلومیږي چې مونږ صرف سلیکشن ولرو اوس مثلا زه دغه ځای پرنټ وم او دلته مې ورته ویلي چې څه شی راته پرنټ کا پرنټ سلیکشن او هغه اوس ګوره چیرې راغی منځ ته راغی په دې خاطر چې دلته دا دوه کلیک کړي اوس که دا دوه نه وي نو بیا به چیرې راځي پوښوي په دې باندې چې سینټر آن پیج چې دا کوم شی چې پرنټوي دا باید د پیج منځ ته راشي هوریزنټلي افقي منځ ته راشي ورټیکلي عمودي منځ ته راشي که چیرته دې سلیکشن کړی وي چې صرف دغه ځای راته پرنټ کړه نو ما هغه سلیکشن منځ ته راولي که دې سلیکشن نه وي کړی بیا ټول پیج راولي پوښوي په دې باندې دا شو مارجنز پاته هیډر اینډ فوټر شو تعریف یې هماغه ده کار یې هماغه ده صرف طریقه یې لږ جدا ده چې دا به سوال خیر وایي استاده که غواړئ چې دغه ټیبل په څو دارې